سلامونه احترامات ګرانو کتونکو یو واري بیا تاسو ته ساجد کار سنټر نه ستاسو په خدمت کې حاضر یم ګرانو کتونکو د روډ له چابي ورکوم پېښور نه راغلی دا اعتماد دی باور دی په ساجد کار سنټر باندې چې د دلته کې دا ګاډی واغسته او متعارف کوم به سره چې راځي دا روډ را سره ولاړ دی نو ټکسلا نه راغلی دی نو دا یو ډېره اعتمادي او باوري دغه دا خو یو چابي دی والا مبارک دی شه او دا چې کوم دی نو ورسره ریموټ هم والا او وروره نوم دې څه دی؟ سجاد احمد صاحب دلته کې کله کله راځي تاسو؟ راځو کله نه کله چکر وو دوی سره رابطه مابطه کوو ګاډي راشي ګوزرې مونږ لومبنۍ سودا دی خو مخکې دا راځي دا درېیمه څلورمه سودا ورسره زمونږ دلته کوې او دو مطمئن یې ته لکه بالکل مطمئن یو دی مزدوري هم دله کېږي نو شکر الحمدلله مزدوري هم راله کوي مخکې چې ګرانو کتونکو ما سره داسې خویان دي رابطه کوي چې 15 لکه 20 لکه روپۍ موږ انویسټ کوو زه دله دا باور در کوم ساجد کار سنټر له لکه دا د پېښور نه دارو راغلی چې دوی د تبې ګاډو دله مزدوري کوي نو دی بیا هلته کېږي ساجد سره هم خبره ترې کومه خو دې روډ سره بھائی آپ کا نام کیا ہے؟ ملک وحید نام ہے میرا ملک وحید یہ پورے پختونخوا میں آپ نے ساجد کار سنٹر کو کیوں سلیکٹ کیا ہے؟ یہ دوست ہے میرے یہ بہت اچھا کام کرتے ہیں بہت اچھی گاڑیوں کا کام کرتے ہیں انٹیک گاڑیوں کا آپ ان سے مطمئن ہر طرح کی گاڑیاں ان کے پاس ہوتی ہیں اچھی گاڑی ہوتی ہے اور اعتمادی لوگ ہیں صحیح یہ جو بھائی ہے ٹکسلاس کے ساتھ ان کا تعلق ہے پوری پنجاب کے لوگوں سے اگر آپ گاڑیوں کی کاروبار کرتے ہیں یا اپنے لیے اچھی گاڑی مطمئن گاڑی کاغذات پہ فٹ گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو ساجد کار سنٹر کی مشورہ دیتے ہیں ساجد کار سنٹر دینا خان روډ دی ساجد کار راځي دا ملګري ټول راځي څه وایي په دې حواله دی روډ چې دا ګاډي واغسته دلته چې خلک راځي دي ټول په اعتبار او اعتماد سره راځي او شکر الحمدلله زموږ یو خپل نام دی زموږ یو خپل پہچان دی چې الحمدلله موږ د شروع افتتاح کړی دا نو ډېر ښه خلک راځي الحمدلله د بار نه یو کې نه دا ټول موږ په ټلیفون ګاډي اخلي که زموږ د اعتماد نو موږ نه بچا په ټلیفون سودا نه کوو موبایل نمبر ووایئ 0316 6455 0316 6455 ګرانو کتونکو دا خبره درته زه کوم چې تاسو پراپرټي کور اخلئ کور خرڅوئ د هغې هم اعتماد او باور درکوي ګاډي لکه دا د پنجاب نه ضرور راغلی چې ماله دلته ګاډي خرڅ کړو بل لاله والا نو ګاډي ځان سره راوستي دي دلته یې خرڅوي نو اگر ہمارے پنجاب کے بھائی سن رہے ہیں میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں بہت سے لوگ دیکھ رہے ہیں تو یہ ساجد کار سنٹر میں ہر قسم کی گاڑی آپ کو ملتا ہے آپ ضرور آ جائیں اور یہاں پہ اپنے لیے گاڑی خریدیں اور جتنی بھی پٹھان بھائی ہے جو گاڑیوں کی کاروبار کرتے ہیں تو ان کو بھی میں یہ میسج دیتا ہوں کہ یہاں پہ پراپرٹی کا اگر گھر خریدنا چاہتے ہیں یا فروخت کرتے ہیں یا زمین خریدتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ ساجد کار سنٹر کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں.